سورة طه يسر هو لسم برايت دویم قسم دشمنی دشمنی دی انسان سره دا عداوت الانس مع الانس انسان رو چته کې انسان سره دشمنی لري سورة نساء 29 نمبر آیت دقشان یوسل یو نمبر آیت سورة انفال شپیتم نمبر آیت انسان دے انسان سره دشمنی کوي سورة توبه یوسل شلم نمبر سورة طه نه دیرش نمبر آیت سورة منافقون التا سلورم نمبر آیت سورة تغابن بے سوار لس هاکذا سورة مائدہ التا جدا جدا دشمنی دا دشمنی انسان دے انسان سرالا ولکم وسدی کی اشارت بشارت لا ادم علیہ السلام لے زیرے ورکے یو وقت دا پار بھئی بے برازے اسب امین شبہ نئی ابن قیم مفتاح دار السعادہ کی بیٹی حکمتوں نے ذکر کری ری شوالی رابار کے سمنگ کی منگوی ویری ولکم موشتر استاوز پارا فدیس میں کی مستقرون زید آرام دقشان مزید لاحین تری وقت پوری مستقر بسل تبوسے گئی متعونی لاحین لفظ ہین قرآن کی سلور دسکر اتراغ لے رہے دل دگی دحین مراد سری الاحین یو قولو لمولی کلے الاحین مانا تر مرک پوری مرک دویم قولو لمولی کلے لا وقت القیام آغا ٹیم پوری چی داخل دا قبرون نروچے تیگی درم قولو لمولی کلے الاحین مانا دا نیٹا دا مرگا ادھا مر نیٹا دا یہ سواق بھی آگا مستقرن ابو العالی دا مستقر پا تفسیر کی لکلی چی دا ظرف دے دویم قول سدی لکلے دے اغوی چی نا مراد دری مستقر نا مزدری ممی دا نفس تقرر آیت مانی بے سوال لے وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ سو جو آچے وَلَكُمْ دَا مُتَعْلَقْ خَبَرِ مُقَدَمْ كَي مفسرین دا آیت پر تشریح کی لکی دی کہ اشارہ ہوئے باری کا نکتے لہ آغا دا مانا دزمکی خلافت چرے پقد دے انسان دا پارا دے بلچار پارا دے نوی ویرے وَلَكُمْ کورستے ویلے ویرے دا مانا پلاس نرات لہ ٹھیک دا پا دے اسمائے کہ ہم خلافت دے انسانانوی کی دے شدنور مخلوق میں نا ملائکو دا پارم نشتا ہو جنناو دا پارم دویم سوال دارے فی الارضی ولی مقدم کی خود دسی بیویلے ولکم مستقرن فی الارضی مفسرین جگر کئی ویدی کے شعر دے بارک نکتے لاغا دا چھد انسان عام حیات جن دنیا پورے دے لا دیس دنیا اسمکہ کی عادتا سوری عرب لسم نمبر آیت سوری عرب پینزی شمبر آیت کم بے ہوئی اول خلافت دری انسانانو دے التے ویلی ولکم بے عام مسیدل پر اسمکہ باندری التے ویلی فی اللارس پس تارا قرآن خپلا نکتہ وا حکمتی و جمخی ویلی متعون الہین آیت مانی سوال لے چھے دو مطاعن ادیرین مخی مستقر سر ربط سرے تڑونی سرے مفسرین نکتہ بیا نہیں دو نکتے حاصل لا چھے استقرار بغیر دو مطاعن خونی شکے دلے دنیا کے چھے اسے گے نخام خواہ خوراک سکاک جامع دا بھی استعمال ہے
آیت باندې سوال له متاصل ویلې شي. امام قرطبی لیکلی متا هغه څه ته ویلې کیږي چې د انسان د ژوند پیدا پای باندې حاصلېږي. کور دے، کاروبار دے، دکانداری دا. دویم ابو حیان لیکلی دی متا ان ویدا کنه د منافعونه څومره خیرونه چې بسار ټولې بدی کې راوړل. دریم قول امام بقعی لیکلی په نظم الدرر کې متا نه مراد مردار دا چې په وقت د ضرورت کې انسان استعمالی. سړی چې په سفر روان دی هلته مردار پرته ده، وږم دی، نو څومره بخوري، څومره شهید ضرورت دی. دلیل په دې باندې چې یو کس مالدار دی نو د هغه د کور مخې لوی مردار پرته ده، څومره چې غریب بس هومره دی صفایي ده. متاون مانا د پیدي شیونه یو، متاون دا مانا چې د انسان د ژوند مسایل پر برابرېږي، متاون دا مانا په وقت د ضرورت کې مردار خوړل ټول دا شامل شو. بل موضوع ځان سره یاد ساتي چې لفظ متا تقریبا قرآن کې یو سل سلور درش کرت راغلی دی، یک عبادت دیگر ایدی جدا جدا مصداقات دی چې متا اصل ویلی شي. اوس یو قول علمو لیکلی چې دی مصداقات کل الاشیاء څومره شیونه چې دی بس آر ټول دی. سوره رعد شپږم آیت هکذا، سوره قصص شپږم نمبر آیت. دویم قول علمو لیکلی چې د متاع مزداق کلی سي دنیاوي ژوند ده، سوره مؤمن نهه دېرشم آیت. دریم قول علمو لیکلی چې متاع کله و اشیا ولویلی شي، کوم و اشیا؟ سوره عمران څوارلسم آیت بیزان لګوری آی کې چې کوم شی ذکر شوی دی بس دا متاع. څلورم متا مانا نارو دنیا د دنیا دا اور، سوره واقع درېو نمبر آیت هلته متا ویلې دی. پنځم متا کله قرآن کې ذکر کړی شي مراد دی نه اوبه وګیا، سوره نازعات دوه دېرش نمبر آیت هلته متا نه مراد سری اوبه دی او دقه شان گیا. شپږم کله متا قرآن کې ذکر کړی شي مراد داغه نه اته شیونه یي، کوم اته شیونه؟ سوره عبس دوه دېرش نمبر آیت هلته به ځان لکتل په کار دې مصداق. وم کله متا ذکر کړی شي مراد دی نه متا المسافر، د مسافر سامان آلات په سفر کې اوبه پتکې وغیرہ ځان سره دی. سوره یوسف پنځه شپېته نمبر آیت هلته نه متا جدا مسله ده. اتم کله متا ذکر کړی شي مراد دی نه عام ملبوسات، جامع، سوره نحل اتیا نمبر آیت. نهم کله متا ذکر کی مراد دی نه حیطان، د درے مایانو، سوره مائده شپږ نوي نمبر آیت. لسم کله کله متا ذکر کړی شي مراد دی نه دروازې، سوره زخرف پنځه دېرش نمبر آیت. د سترو سره جوړې کوم یو. لسم کله متا ذکر کړی شي مراد دی نه متاع المجاهد، د مجاهد گردنۍ دا اصلي هیلې وغیرہ دا شیونه، سوره نساء سره دویم نمبر آیت. دو لسم کله متا ذکر کړی شي مراد دی نه سامان د کور، متاع البیت، کور سامان آلات. بقره دو سو یو سلویخ، سوره رعد ولسم نمبر آیت. الی حین تر وقت پورې، د حین لفظ قرآن کې راغلی دی څلور دېرش کرت مخکې مونږ ویلې.
ادی به څو طریقې ځان سره یاد ساتي. اول په ادبار د غایې سره کله کله استعمالیږي دا, خو چې کله لفظ الا هر د الا او هر د حتا وروسته داخل شي الا چې وسره راله او دقه شان متا حتا ور باندې راله نو هلته کې غایه مراد ده. دویم قول علماء لیکلی چې کله کله دا راځي په ادبار طریقې د اضافت باندې غایه مایته کټ کبه. بطور مثال سوره بقره یو سلو وو نمبر آیت سوره مایته کې براشي یو سلو یو نمبر آیت یو سلو شپږم سوره هود کې بجې کړې شي پنځم نمبر آیت به تقریبا چې انسان هغه آیتونه استعمال کی چې کی دا لفظ استعمال شوی دی اتلس آیتونه دی هغه چلته کې سات مراد دی حين معنی ساعت هر ځای کې جدا جدا معنی ده روس ساعت کې اوس بلنه آمد ستاسو پلار الله تعالی وي دوکه کې بار راويستو ګوره مې توبه قبول کړه. فتلقى آدم فسواخس آدم علیہ السلام دخبر ربنا سکریمی فتلقى آدم آیت بانی سوال لیشه دی مقام کی دا ہوا تذکیر قرآن لہا ہوا رضی اللہ نها اسمان گوستا سوال دا حال انکی آمو سر شریک راو تیرا مفسرین جواب کئی چی پدی تلقى کی مانا دا وحی دا وحی واخستا وحی چا خستی دا یوازی بابا خستی دا ذکر مفردی ویلی بے چونکی سور اعراب دری شمرائیت کی دا عمل تذکرہ دا نو التے دا ہوا تذکرہ مویلی دے دوار ویلی قالا ربنا ظلمنا سکر التا عملو ہوا رضی اللہ نام عمل کرے آدم علیہ السلام کرے دے چونکی دلتا وحی دا نو بس مفرد شغی ویلی فتلقى سمانا امام نشافوری او په خپل تفسیر کې لیکلي فتلقى کې یو معنا دا مخامخ کېدل یو کس ته چې سره مخامخ شو او دې جدا جدا معناګانې دي یو څو معناګانې ځان سره یې تلقى والی اول فهم دویم تلقى کله راځي په معنا دا اخستلو باندې دریم تلقا را ذکر اب مانا دا قبل اولو چلورم تلقا کل را ذکر مانا دا فتانت زیرکتے وکیڑتے پنزم کل کل تلقا را ذکر مانا دا الہام الہام سمنا القاء الخیری فی قلب المؤمن خیر دا مؤمن پلیزوڑی کیوں غرزے گی. شپگم تلقا را ذکر مانا دا تعلیم دا قشان نوریم دیرے مانا گا جی دی من ربی ہی دی لفظ کی اشارہ شودیلہ شکورا وحی دا روس باغل ذکر گوچ دا نا جڑ لی دے و بے برا پا عرش لیکلی و لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ شہید پا خاطر میں بچ کنا ات تفسیر دلتا نا دیا مراد من ربی ہی مانا وحی کلماتین سو کلمیں تکمی کلمی دی د دې باره کې وزان سره لیکي. اول د نبی صلی الله علیه وسلم نه پدې کې مرفوع حدیث چرته نه دی راغلی ځکه چې حدیث راغی خو بیا ارڅه ختم شول حدیث باندې موږ مکلف یو. سید صحابونه جدا جدا مصداقات دې بیان کړی شوي دي اطلاقات. بطور مثال رئیس المفسرین عبدالله ابن عباس داغه سره په دیخوا کې امام مجاهد حسن بصری ابن جبیر عبی ابن کعب
امام عطا ضحاک زید ابن اسلم دی سره په دې خوا کې عبید دی ابو العالیه ربیع قطاده دوی وی فتلقى آدم فسواخست آدم علیہ السلام دخپل لمنا کلمات انس کلمے مراد دری کلماتنا دو سور اعراب دری شمبر آیت دے ربنا ظلمنا او دا مانا درست ہم دا وجہ صدا القرآن یفسر بعضو بعضا دو قرآن سے کسر اوچھتی گیا و آقا بعضی نور تشریح کی بس قرآن روچھت شو قرآن تشریح کی سر نور مارا گانے لی دویم قول بعض علماء لکلے ریچنا دری شمبرہ دسور عراف فتلقا آدم فصدکڑ آدم علیہ السلام دخپل لمنا آنس کلمی عرش باندی لکلے وچی دا وی جڑل وی جڑل وی جڑل چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ وی دے پا خاطر مانے مامانا کا بچ کا کنز العمال دویم جل دری سو انہی پانزو سمبر صفحہ بانے دار روایت دے آل دے جگر کلے شوی مفسرین جواب کی شپائی کہ اولاوی رے خالد پناما دے جرح و تعدیل علماء پائی بانے کلام کڑے چاگا واہی دے بس حدیث ضعیف دقشان یبلو عیدے سیانت الانسان یوسل سلیری شمبر صفحینا تریوسل نیش نمبر صفحے پوری تفصیلی بحث پائے بانے کڑے ابن عبدالحادی دے شیخ الاسلام ابن تیمی شاگر چاہ تفسیر دے مقام کی ضعیف بیچ سوی لی دی دیکھئے راوی رہے عبدالرحمن ابن زیر ابن اسلم آواز ضعیف راوی دی دویم یوبل راوی رہے پدی کہ آمرا فیزیر شیعہ دارو مدار دا متن خوب سند دا لول الاسناد لقال من شاہ ما شاہ چی سند کی راویان ضعیف را عبدالرحمن ابن زیر ابن اسلم آورا فیزیری بس مسئلہ لارا بل امام زہبی رکری پا تعلیق دا مصدرک دا حاکم اول جل شپک سوا پینزل لسنبر صفحہ دا حدیث بارکی لگی چی موضوعین دا خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ندے دا موضوعی دے دا قشان میزان الاعتدال دریم جل دو سوا شپک سلویک نمبر صفحہ ایکیم تحید کڑے دے دا سے بے ویلی دی چھے ہازا حدیث باطل داروی چھے ارچا جگر کردے دیوی دا باطل لے البدایہ و نہایہ دا ابن کسیر اول جل پنزاوی نمبر صفا ای کی لکی چھے ضعیف انو ارچا داروی پیش کردے دیوی دا ضعیف دی دقشان لسان المیزان ای کہ ابن حجر بے دا امام زہبی رحمہ اللہ سرات موافقہ کرے رہا شیخ الاسلام ابن تیمیہ مجموع الفتاوہ دویم جل یو سر یو پنزو سمبر صفا التمدار روحید بارہ کی تفسیری خبر ذکر کرے رہا مصدرک دا حاکم دویم جل ای کی میری دی مصدر ذکر شوی رہا لیکن طول علماء لکلی شدہ ضعیف دے کلوی دا کمزور باطل لے کلوی دا موضوعی لے کلوی عبدالرحمن ابن زیر ابن اسلم پکے لے کلوی رافیزی پکے لے سوال لا دے امام سیوطی خویدی روی تعید کرے لے جواب دارے چھے کل دمرا تفسیری جرح پیوشا مانے موجود چھی سیوطی قسمت تعید میدو کنو آدے مقام کی باطل نو دا خبر غلط را شرح پا عرش لکلی ووش لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلوی چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا نوے نزمک و آسماننا پیدا کول اللہ دل تکی کلمات نمراد دا سور اعراب دری شمبر آیت دے قرآن روچے شو قرآن تشریح کے فتاب علیہی
آیت باندې سوال لې فتاب علیه ویلے خود سی ویلے ویشی فتاب علیهما زکا آدم و حوا دا دوار دی مفسرین جواب کئی دی جواب حاصل لا چونکہ حوا زنانا دا تابع اصل ایویلی تابع پخپل بکر آلا تل دا کمانا رحمتی پیرا تاوکو علتی واو رئی انہو یقنن ناغ چے توبہ قبل ان کے دے دیر او دقشا میربان قرطبی لکلی دا اللہ پا جانب کے تائب تائب نشرت لے تائب تواب سمانا بار بار توبہ قبلی دویم چی گناہ دے وکڑا نو طریقہ دا توبہ تا بیانی جب دے دے طریقہ باندے رازا مادر تابہ تقریبا قرآن کی وعتیا کرت راغلے دا لس طریقو بانی دے دے استعمال راغلے زان سریات ساتھائی یہ طریقہ چھے امر اکڑے رہے توبو توبہ اوباسائی سوری نوری او دیرش نمبر آیت سوری تحریم اتم نمبر آیت دویم کلب ہوئی چھ دا صفت دری ناری نو زنانو دے اسم فاعل سرا التائبین دریم کل کل تعبیر تے کی دیشی پا فیل ماضی باندے لکہ دی مقام کی فتابا فیل ماضی تقریبا دو دیرش کرت اللہ را وڑے را تابا مسئلہ سرا سلورم کل کل پا طریقی ری اضافت مانی دارا جی لکہ سوری علی عمران نوی نمبر آیت توبتکم سوری توبہ سلو سلور نمبر آیت حلت استعمال لاغلے پا طریقے لئے اضافت سورہ شورا پنزی شمبر آئے کلی نسبت اللہ تعالیٰ رکھی گی پوست دا تواب باندی لکا دلتا یول اسکرت التواب دویم کل کل پسی غرف فیلی ماضی باندی رازی لسکرت کل کل تعبیر کی دیشی پس سغاد فیل مزارے باندے لس کرت التمراغے لس داو لس آغا پس دار قرآن پر آبلاغت مسئلہ ذکر کی کل نسبت توبی کی گیا اللہ تعالیٰ پا حق دان بیا ہوگی علیہم السلام سورہ بقرہ و دیر شمبر آئے تو سورہ طہٰ یوسل دوئی شمبر آئے سورہ توبہ یوسل اللہ شمبر آئے سورہ بقرہ یوسل تیش شمبر آئے وہم کلے تعبیر کرے ریمانہ پا حق دو صحابہ کرام ہوگی چھے توبی اس طریقے زکر یہ دن مشران دیا گا بقرہ یوسل واتے نمبر آئے دے اس طرح بدے خواہ کی سورہ توبہ یوسل اللہ سنبر آیت یوسل اتل سنبر آیت سورہ مجادلہ دیر لسنبر آیت سورہ مزمل شلم نمبر آیت سورہ نساء کے عمدہ مسئلہ ذکر کریشی شپگی شنبر آیت تو دقشان وی شنبر آیت دوار آیتوں نے کی سورہ احزاب دریویا آتم کل کل ایدی نسبت کی بنی اسرائیل اللہ چھے توبے ویستے سورہ بقرہ سلور پندر سنبر آیت سورہ مائدہ یواویہ نمبر آیت نہم کل کلہ کیستا اثار پر توبہ بانی مرتب کی چاہے توبہ ویستا سا اثار پر ایزی اول اثر دا منع قبولیت دا اللہ از اقبل دربار کے قبل ہو توبہ سورہ مائدہ نہ در شمبر آیت دویم دا معرفت مسئلہ اس نے ذکر کردی دا سورہ انعام سلور پنزو سنبر آیت درم کلوئی سڑے پری بانی جنت تا داخلی گی سورہ مریم شپیتم نمبر آیت
څلورم کله وی چې ګناهونه مستاسو رمانی ورشیم تبدیل السیئات سوره فرقان اوی نمبر آیت څومره ګناه چې کړی دا ټول لاړه پنځم کله وی چې فلاح بدرکم سوره قصص وش په نمبر آیت دام کې نه د جنت داخله دورا شپغم بده کې اعراض ان زجر سوره نساء یو شپې ته نمبر آیت ال تو بیره آیت مقصدی وم کله وی چې د شي انسانان لا معیت الله نصیب کیږي زما کوم کو سوره نساء سلوخ د الله نه معیت یول اسباب دی او په کې توبه اتم کله وی د شي انسانان الله را خالقای سوره توبه پنځم نمبر آیت مخه مانی شي نهم کله کله وی چې دا ستا سورونه دی په دې دین کې چا چې توبه ویستي سورې توبه یو لسم برایت یو دریم نمبر آیت چا چې توبه ویستا الله یې خشون ورکوم یو لسم الله تعالی باران کوم چا چې توبه ویستا په یې باران سورې هود په 50 نمبر آیت دو لسم کلو اید چې انسانانو سره سم محبت دی مینه مینا الله او سره مینا کوي بقره 222 شمبر آیت به چې کوم انسانان توبې نو باسي پای باندې ناکار اثرات راځي صرف آیتونه ځان سره لیکي چې ناکار اثرات کم کم دي سوره حجرات اول نمبر آیت سوره بروج لسم نمبر آیت سوره نساء اتلس نمبر آیت سوره عمران نوی نمبر آیت خو توبه کی قرطبری دری دیش آداب ذکر کردی دیو پینزل لس عمده تیا دو سا دیزان سر اول زلکی پیمان تیا سڑے بزلکی پیمان ان ندامت فی القلب دویم بری خلبانی استغفر اللہ ویل شیخ الاسلام ابن تیمیہ بارک راجی چوایات بگران شنو زر کرت بھی ویلی استغفر اللہ صاحب نظرت النعیم لیکلی ابو حریرہ بدو رضی دول زر کرت ویلی استغفر اللہ چاہت سلویک زر کرت اگر کہ تعین دی عادت دا بے ضروری نہیں دے کم اوزیت ویلم پکار دی زکر تعین دا قرآن و سنت کار دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب میشوال پائی مکہ چاغنی اکڑے دریم انسان بو د زید ګنان هجرت کوي څلورم انسان بو د ګنا په ضرر باندې پوي پنځم سان له مالی تاوان اړي سوري یوسف کې بو چې یوسف علی السلام کمی سوچ لے دو تایوان واړو خوزا شپږم سړی به دا ګنا د الله د وجه نه پرېږدي خپل نوم شهرت جامع د وژنه نه وم که چېرته یې د الله حق تلف کړی نو دا به راوالې اغله به ورکې چې الله دا واله اتم من قریب دا توبه چې مونږ وباسو نو من قریب زر زر به وباسو داسې منې چې راوس الګواړي د به وګورو نه هم که د مخلوق حق دې تلف کړی نو دا راواله اغله ورکا لسم نیکان ملګری به انتخاب کی دا د انسان په توبه او آدم توبه کې اثر لري یو لسم قبل الغرغره غرغرې نه مخکې به توبه وباسي داسې نه چې روح دې مرۍ د راشي او ته توبه دو لسم انسان به مجاهده کوي دیر لسم زام به په نیکی کې استعمالی څومره چې بدی کې استعمال کړه څوار لسم د دې توبې ایستلو سره هم سړی برېزړه کې الله له ملامت کاری چې بس الله ما ډېر بد کړی دي پین لسم دایره به د ځان سره یي چې اسنا ما توبه ایستلي هغه نه یې قبوله کړي دې عمده شرایطو
التواب مانا بار بار توبه قبلی التواب دا مانا چل توبه مونگ لخی ورس اعترا بدمخ کی سردار دی پا دری طریقو قلنا حبتو من آجم یعن پاسی میلی شو قلنا حبتو بعضکم لبعض دلتی میلی قلنا حبتو تکرار راگی اول جواب داری چھے علت اویلی دا جنت نوزی دلتوی چھے احبتو مانا کتا شہید اسمان نا یوزی کتا کی دل دا جنت نا دویم زی کتا کی دل دا اسمان نا دویم قولو لمولی کلی چھے قل نحبتو یوزی کی اسمان مرادو بلزی کی اسمکا دریم قل نحبتوی پا دیو جبانی ویلی چھا زلر وهم رانشی چھ کی دیش آغا مخ کی احبتو منسوخ شوئے دے ننا اللہ یو منسوخ ندے احبتو اوزیزے سرورم تفسیر اسوری کی منگدوی ویلی قرآن یو موضوع چیڑی بے برے منس کی نور تفریعات مثالونا فلان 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 بر تراش اقبل مقصد لا عادد اللری موضوع بیو کی جمعان دا حال لے فَإِمَّا كَشِرْتَ آرَاغِيَتَ أَسُلَ اسْمَارُ خَانَ هُدَنْ هِدَيْتَوْمْ فَإِمَّا آیت بانے سوال لی فَإِمَّا پَأَسَ كِ اِن مَو اِن رازی دا پار دا شک یعتینات تا کد دی اگر رازی دا پار دا یقین داو تعرض راغے زکا اِن کی معنی دا شک داو یعتینات کی معنی دا یقین شک یو سوئی و یقین بل سوئی جواب دلتا کی فا اما دا این راوڑے دے منی ادبار باندے کسما دا خوانہ تاسو در آگے منی لگا سن چھے امام محایمی دا مانا کرے دا نو فا اما آسا کی دا شرط جزے پڑ دا ابو حیان لکری دی فتبعوہو منی بدا فمن تبعا دی فمن کی دا فات تفسیلی من کی دو قول دی یو قول علمولی کلیچ دا من شرطی رے جزا غواری دویم قول علمولی کلیچ دا من موصول رے کافی والا ہوئی کنا موصول سمن اما لا یتم جز ان الا بسلتن دا سلی تفسیر شری جامی بے کڑے دے جملتن مذکورتن بعد الموصولی یو جملہ راچی دا موصول نورستی مشتملی پا زمیر صرف دا پارا تعلق نمن یا شرطی رئے موصولا فمن تبع اثر اس قانون ذکر کی اولاد آدم لا دادم علیہ السلام دے بچو لے قانون دے دویم برے کی اشارت دے لچ قرآن با الیوم القیام را روان کتابی بلاک مقابلے سنی شکاولے دریم گورا بدے کی تخویف ہم دے کم انسانان چننی منی بس ایل تخویف نفمن فساسو شتابی داری اکراز مارہی دیتو خدایا آیت بانی سوال لی پاسی ویلی فا اما یعتینکم منی حدن حدن ذکر شو پا اسم ظاہر قید پنا ہو کی دادا چکلی اوشی ذکر شی پا اسم ظاہر دوبارہ دے تذکیر کی گی پا ضمیر بانی دسی بکارو فَمَن تَبِعَهُ ہوئی کٹ کے ہدائے بیوئے لی داوالی منگوئی دا زمیر پا زیبانی ظاہر ہوئے لی مقصد پرے کی عظمتو ذکر خود ہدائے اضافتو شو یہ دا متقلم لی مختصر کے تاس ہوئے لی دیگا نا چکل تعریب دا مصدلہی پا اضافت بانی کی مقصد پرے کی تعظیم دا مصاف اصل کی ہدایت لوئی دے ولی دے دا اقبل تعظیم قسم کے دے مضابن لے ہی نا چھیا دا خانو سو چل بوشی فلا خوفن علیہم اللہ تعالی ویرمن پینی یعنب کی داخل غم خوف او حزن دا بنی پی آیت کی اسم سعیل لکے اول فرق ما بین دا خوف و حزن کے سرے سلور فرق مفسرین با انکڑی ری خوف مانا اندز مانا حزن مانا ماضی مانا دارا
يربني عليهم په دوی باندې انت سمانه کې نه به کوي چېرته غم په باره د ماضي کې. دویم قول علماو لیکلی دی خوف او حزن دا دواړه استقبال سره تعلق ساتي، خو خوف په هغه ټیم کې راځي چې محبوب لاړ شي، حزن په هغه ټیم کې راځي چې مطلوب لاړ شي. نو بیا معنا دا ده فلا خوف علیهم نو یره به نه وي په دوی باندې په وقت د فوت کېدلو د محبوب کې، نه به کوي دوی غم په وقت د فوت کېدلو د مطلوب کې. دریم قول خوف بنی په باب د عذاب کې، حسن بنی په باب د عدم ثواب کې. بے معنا دارا فلا خوف علیهم اللہ تعالی ویر بنی په دوی باندې چې مونږ لا الله عذاب را نه کی، نه به کوي غم د دې وجې چې ثواب کټ نشي. څلورم قول خوف و حسن کی فرق داری، خوف حسن پا آغا ٹیم کی رازی چھے کلم مطلوب پوچھی، او خوف کے معنی دا نفس درد دا. یہ ربم نئی پدو عبان دی ولا هم یحزنون او نبا اللہ تلاوی درد من کی گی دو وجہ فوت کی دو مطلوب نا. سوال نکان انسانانو بانے خوف شترے او دلته وی خوف پی نشتا؟ جواب داری خوف نشتا لے علیہم دی منی فی الاخرہ، کم جے کی آخرت کی، ٹھیک ہے دنیا کی خوبی نو. لا تخف یا موسیٰ، صحابہ اکرام شکر لار مدنی لا نسی ویلے یا اللہ زمان دا دویری پیو یا ربانی بدل کا، تانا میری گستار دشمنانو نم دلته کې فلا خوف علیهم فی الاخرته. دریم سوال لري فلا خوف علیهم جمله اسمیه ده ولا هم يحزنون دا جمله فعلیه ده، دا ولی؟ مفسرین جواب کوي، جواب حاصل لري دنیا اگر چی دار الخوف ده خو لیکن خوف همیشه نه دی، ارچ حسن دے آخو بینو. دریم سوال دا خوف سرے ویلی علیہم، دا حسن سرے ویلی والا ہم، دا والے اشارت دیلا نفس خوف شترے خو لیکن احاطہ اربائی نہ دا کڑے، احاطہ را منا داول نہ اخر پوری سڑے گیر کی پریشانا. والذین کفروا تخویف، دلتا آیت بانے سوال لی دسی ولی ونوی لی الذین لم یتبعوا ہدایا، آقا خلی چاہی تابیداری نے کہ ازمار ہدایت زکا تقابل لے گا، دلتا ولی چاہی والذین کفروا وکذبوا بی آیاتنا. جواب دارے چا عدم اتباع عام دا و کفر خاص دے، ار کر چاگا عامو دا خاصو دیو بل پسی آمانے خونے چود رہے دے مجبوریت پا خاطر مان اسم جدا جدا الفاظ کرو. دویم سوال اللہ دے کذب بی آیاتین داولی ورستے ویلی حالانکہ والذین کفرو کے پخپل تکذیب الآیات راغے، داو تحصیل دا حاصل لے. مختصر لگی چاہا بے اجتماع دا نخیجنو اب ارتفاع رالا امور عامو کی بتاس ویلی چی شے سرد اقبل نقیس نا آغا بخارج کی موجودی یا دائی آغا زکا امور عامدی دا کذبو بی آیاتنا داخلو پا کفرو کی. دو جواب ہوں فسرون لکری دی، اول دا کفر او دا قشان دا تکذیب ما بین کے فرق دی، تحصیل دا حصیل پا آٹیم کے راتلو کدا دوارا یو شوی. دویم جواب دارے چلو کفر متعدد اقسام دی، نو ار کلے چھے متعدد اقسام دی کلنا شکر علم داویلے شی امام بخاری شے پر ایمان باب کھے دے کفر دون کفر نیو قسم بری کفرو کرالا او بل قسم پا کذبو کرالا.
کذب بی آیاتنا آیاتنا کی دری قولا اول قول علمو لکلی چھ آیاتنا نمراد سری قرآن نبی مانا اوکا والذین انسانان چھ کفر کڑے دیا او تکذیب کڑے اسمان دا آیتنو آیتنا دا مانا قرآن نمانی اولائک اصحاب النار دوی دور والا دی دویم قول علمو لکلی چھ بی آیاتنا نمراد دا اللہ قدرتنا مراد دی بیر آیت مانا دارا والذین انسانان چھ کفر کڑے آو وکذبو بی آیاتنا تکذیب کڑے اسمان دا آیتنو قدرت نمانی اولائک اصحاب النار دریم قول علمو لکلی چھ مراد درین معجزات النبی بے مانا دا آیت دارا والذین انسانان چھ کفر کڑے لے وکذبو تکذیب کڑے بی آیاتنا اسمان دا آیتنو معجزات النبی نمانی دا نبی معجزی نمانی اولائک اصحاب النار تاریب دا مسندہی پہ اس اشارے ہو شو دلیل پہ دیبانی چھو رست حکم اصحاب النار او خالدون دا اللذین پوری لازم دے لائق دے ولی لازم دے زکاہی اللت دا دے یو خو کفرو دی بلی لطسلے کذبو دی اولائک اصحاب النار داخل دور والا دیو انفیا خالدون دیب دیور کی اس بال تو ہوشی گی دی جنرو سوس بل خطاب شروع دے دیش پک سر ویک نمبر آیت پورے پھر ایک اچھ نہ اوامر او پینزمن ہیات کلچے انسان پا دیبان عاملو کی انو قوام اسلامی نظام رازی مضبط والے رازی تو و ای آیا فتقون من ہیات دی ایمانا لا تشترو لا تلبسو ولا تکونو یا بنی اسرائیل اولاد یعقوب بنی اسرائیل تش خطاب سلور کرد ذکر کریشی مفسرین بنی کے پینز تفسیر بیانی اول اسرائیل کی معنی دا عبداللہ اسرائیل اسرا عبدو ایل اللہ یا بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب دویم قول علمو لکلے چھ اسرائیل کی اسراء کی معنی دا اللہ دا و ایل کی معنی دا عبد دا دا اول قول عکس ہوگی درم قول علمو لکلے اسرائیل سمانا المہاجر الاللہ آغا سوش دا اللہ بطرح بھیجرت کی روانی سنورم یو قول علمو لکلے اسرائیل لا معنی مضبط پر دین باندے کلک بینزم قول علمو لکلے دے اسرائیل دا منا صفت اللہ اللہ ذہن لے انتخاب کرے آیت بانی بے سوال لے چھ بنی اسرائیل ویلے خود سے بے ویلے ویشی آ بنی یعقوب سوجہ وش اسرائیل ویلے دیکھ دو جو علمو لکلی لی یو بنی اسرائیل کی دیر احتمام اکرام دے پنی اسبت سر بنی یعقوب لہ قرآن خدا دب کتاب دے بس مولے تربیت را گئے دوے موجدہ چھ اسرائیل کی معنی توحید پرتوا عبداللہ او خلق توحید مپرے دے والے قبولی گئے خپل کے تاسو دا یا بنی اسرائیل یا بچو دادم اس کو ریاد کہی نعمت زمان اللہ تی آج ما کڑی علیکم پتا سوان دی اس کو رو اس کو رو دیکھ مانا دا ذکر دا دا قشان دا ذکر کل ذکر راجے و کل ذکر دا زال کسری و کل فتحا پیشی یو قول علمو لی کرے رہی
ذکر چې کله د زال کسری نو دا په ژبه باندې راځي، او ذکر چې کله د کاپ د زال پیشی نو به په زړه کې راځي. دویم قول علماء لیکلی ذکر دی او کو ذکر دی دواړه یو شی دی، خو پیښه څه ده؟ کله چې کسری دی مقابله کې نسیان راځي، او کله چې بطوری مثال پیشی دیو مقابل یو کی ترک راځي، ترک خو بنا برار تقدیر ہو رب تم دی آیتونو مخ کی سردا دی مخ کی خلافت ذکر کے پرے مقام کے اس اغ امور ذکر کی چھپائی مانے خلافت اسلامی راضی مضبوط دل. دویم رب دا دے مخ کی عام خلی ذکر کرل وی مخ کی عام دعوت ور کے توحید لا، دے مقام کی اس خاص دعوت ور کے توحید لا پترب دمنی اسرائیلو چھ او بنی اسرائیلو توحید راشی او منی انت عام خلی دعوت ور دے مقام کے خاص اس کرو. مفرد ذکر تقریبا قرآن کی راغلے دے دعا وی کرت جدا جدا معناگانو باندے، اول کل ذکر راجی لکھ سورہ بقرہ شلم نمبر آیت، دویم کل راجی مانا دا ذکر قلبی باندے چدائی لوی لیشی سوچ سورہ بقرہ سورہ عمران یوصل پنزہ دیر شمبر آیت، دریم کل ذکر راجی مانا دا حفظ باندے شہ حفظ اول سورہ بقرہ درش پیتا نمبر آیت آل تبی جدا مانا دا، چلورم کل کل ذکر راجی مانا دا توعات سورہ بقرہ یوصل پینزی اس نمبر آیت دو پانزوس نمبر آیت یوصل دو پانزوس، پینزم کل ذکر راجی مانا دا منزونو باندے بقرہ دو سوا نہ دیر شمبر آیت حل تکی ذکر مانا منزونا، شپگم کل ذکر راجی مانا دا وعظ باندے سوری آراف یوسل پینزش پیتا نمبر آیت، وم کل کل ذکر راجی مانا دا نفس بیان باندے اعراف پینزش پیتا نمبر آیت، اتم کل کل ذکر راجی مانا دا نفس خبری کول یو خبر اسڑے ہو کی سورہ یوسف کی براشی دو سلو ایک نمبر آیت حل تبی جدا تفسیر دے، نہم کل ذکر راجی مانا دا قرآن باندے سورہ طہٰ یوصل سلیری شمبر آیت، لسم کل ذکر راجی مانا تورات باندی سورہ نحل دری سلو ایک نمبر آیت، ایو لسم کل ذکر راجی مانا دا خبر ورکول باندی سورہ کعف کی براشی دری تیا، دو لسم کل ذکر راجی مانا دا شرافت عزت باندے سورہ زخرف سلور سلو ایک نمبر ہے، فی ہی ذکرکم مانا فی ہی شرافتکم آل تا دویم تفسیر دے مانا دین، دیار لسم کل ذکر راجی مانا دا عیب بیان ہو لے باندے عیب لگول سورہ انبیاء شپک دیر شمبر ہے، احاظ اللہ دے یس کروں سوار لسم کل کل ذکر راجب مانا دا لوح محفوظ سورہ انبیاء یوصل پینزم نمبر آیت، آل تا ذکر جدا تفسیر دے پین لسم کل ذکر راجب مانا دا ثنا کولو سورہ احزاب یوش نمبر آیت،
هلته ذکر د خاص تفسیر دی. شپاړسم کله ذکر راځي مانا د وحی باندې سورې صافات دریم نمبر آیت. ولسم کله په دې کې مانا د ارسال له سورې طلاق لسم نمبر آیت. هکذا ولسم اتل لسم کله ذکر راځي مانا د مانځه باندې سورې بنی اسرائیل سورې عنکبوت پنځه څلوېښت نمبر آیت. عنکبوت پنځه څلوېښت هلته به جدا تفسیر. نن نسم کله ذکر راځي مانا د صلاة الجمعه د جمعې منځو سورې جمعه نهم نمبر آیت. شلم کله ذکر راځي مانا د صلاة العصر د مازدیګر منځ سورې سواد دو دیرش نمبر آیت. هلته به جدا مسله ده. یو ویشتم کله ذکر راځي مقابل د نسیانو بقره دوه سوه دوه اتیا. او دوه ویشتم کله ذکر راځي مانا د شکر باندې لکه دې مقام کې اشکرو مانا اشکرو نقطه به یې سره توجه. عجیبه خبر الله کړې ده. بنی اسرائیل لے ویلی یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل اسکر یاد کئی زما نعمت مونږ لس وئی فسکرونی ما یاد کئی نعمت پری دی د نبی صلی الله علیه وسلم د امت ډیر اوچت لحاظ ساتلی دی. نو دویش معنی ګانو باندې دراله خو ګوره ذکر کی ابن قیم وئی څلور خبرې ضروری دی بار بار ویلی کیږي. اول عقیده توحید دویم اتباع سنت دریم حدیث رب دی خوا کی اخلاص څلورم پهم د معنا به قرآن کی ذکر دو قسمه دی کله مطلق ذکری کله ذکر مقید. ذکر مقید کم چې د شپې پورې خاص دی نو د شپې به وایي کم چې د ورځې پورې خاص د ورځې به وایي ای کې او تغیر ترمیم نشي کېدلی. مطلق ذکر به دوه قسمه دی. یو هغه ذکر بدعي بل هغه ذکر چې کوم سنی دی. بدعي دا معنی ده خلکو دا ځانه ورکړي کړه هو هو دومره کوروړه کړه دا وایه دومره زره کړه دا وایه. سنی دا معنی چې ثبوت په حدیث کې راغلي. کله ذکر راځي معنا د دین د الله. کله ذکر راځي معنا د اطاعت د الله. کله ذکر راځي اسماء الحسنى د الله مراد کول روسي ان شاء الله را بشي فذكروا يذكركم. البته تقریبا په آیات کې کژون باقي پنځه سلويک توجيهات او سلفي د ذکر په حوالہ دې ابن قیم باندې تشریح کیږي. فیدې پنځه سلوي توجیهات پنځه سلوي ارچ فیدی دې سل نعمتی دلته کې جنس نعمت مراد دی. سورې نور کې وایي نعمت او فضل فرق راشي چې یو په مقابل د عمل کې او بل مطلق. انعمت علیکم آیت باندې سوال دی نعمتی کی د نعمت اضافت ځان لاو کې نو انعمتو تکرار راغی الله ای زمان نعمت انعمتو مې زمان نعمت چې ما کړی دی. مفسرین درې نقطه بیانې. نقطه به یې دا ده نعمت هر کله چې ما کړی دی نو شکریه مال خاص کوي بل چاله مومن صبح وایي تاسو ایسته نعمت شکرې بل چاله منصب کوي چې دا غصې مونږه بچ کړو هغه دا کار وکړو. دویم علیکم لفظ دې مقام کې ویلی ابو حیان لیکلی وې دي کې اشاره ده دې له چې ګورت ستا په دې بدن بالفعل جامع خوراک سکاک ما درکړې دی نو دا د شکر په باره کې به ډېر غټ اثر لري.
اس بات نے پہ اوکڑا. لیکن دس حسور حجرات دو آیات پا تشریح کی آل تبیر خطیب قول بیانو مخلوق چی اس بات نے کہی نعمت خرابی گی, اللہ چی اس بات نے کہی نعمت نورم پڑکی گی. اللہ دو مخلوق فرق دے. کنز العمال دویم جل 355 نمبر صفحہ ای کی دو عمر بن الخطاب نے نقل لے اصل گری مقام کی تذکرہ دا بنی اسرائیل دا خوگورا منگا مرادیو دانا چی مندہ دا یہود بارا کرے نمنگ مرادیو وفا کوئی بی آہد اسما پدی لوز باندی آہد سمن دعوت التوحید آہد سو منا گانو باندی رجیزان سریاد ساتے اول کلب منا دا وسیت کلب مانا دا زامن درم پا مانا دا عمر باندے چلورم پا مانا دا التقا پینزم پا مانا دا منزل شپگم پا مانا دا رؤیت نزبم وفاوکم بیعادکم ساسو پلوز تلتا بیدو خبریات ساتے یو وفا دا مجرد یو مزید دلکا اوفی نو مجردم دشی دلکا سنچ دا مزید دی نو سوال دارے چھ ارکل دا مجرد پشان دا مزید دے تعبیری پا مزیدو بانی ولی ہوگی مقصد پر ایک مبالغا کلکا مبالغی ہوکڑا وفا و افا بیعہ دی دلتا آیت بانی سوال لی آہد نمورات سری یو قول حسنی بستری رکلی رہی سور بقر درش پیتا نمبر آیت آہد نمورات دارے دبقری پر درش پیتا نمبر آیت کی چکم حکم اللہ کڑے دیا زان نمورات کئی دویم سور بقر دریتیا دریم سور بقر سلورتیا سلورم سور الامران یو آتیا اب ازان لشماری پینزم سورة الامران یو سلواتیا شپگم سورة مائدہ دولسم نمبر آیت وم سورة عرف یو سلو دواویا اتم سورة عرف یو سلو شپگ پنزوس تقلو زندی نحم زجاج لکری دی بی عہدنا مراد اغا عہود دی چکم تورات کی ذکر کلی شوی دی العہود اللتی تذکرو فی التورات لسمی اقول علماء لکلی بی عہد دامنا الفرائز مال اخلاص زمان پرائز مراد کئی سرد اخلاص ایو لسم بی عہد مانا دا اللہ بندگی دو لسم بیاہ دی مانا آداب زاہیریا دیار لسم طول اوامرو منگو طول پکی مراد دی ذکر تخصیص دو پارے سو وجہ وجہ نشت دے و ای آیا او خاص زمان فرحبون ویرے گئی مادر پرحبون قرآن کی تقریبا دو لسکر اطراغ لے رہا وَإِيَّا يَا فَرْحَبُونَ دَامَنَا اِمْ كُنْتُمْ رَاحِبِينَ شَيْئَانَ كَتَّاسُو دَچَانَ يَرِيگَئِنُ اللَّهَ تَلَوِي زمانَ بَيْوِي رِيگَ كَرَ دے جزانا دے ایا کنابدو و ایا کنستعین پا دے کے سخت تاکی دراغے پشپک طریقوں بان ازان سریاد ساتے اول فَرْحَبُونَ دے استعمال لاغلے دے پا طریقی دا امر باندے لکھ دے مقام دویم کل راغلے دی صفت دا انبیاء علیہم السلام دویم کل رحمانیت راغلے دی صفت دا صالحینو سلورم صفت مقابل دا احبارو پینزم کل رحمانیت ذکر کریشی مراد دائینا رحمانیت بدعی ری اور سبرا شہدید کی
شپغم رهبانی چې ذکر کړی چې مراد دی غینه اثر د اسباب ظاهریه او بیا یاد ساته یو خوف دی یو خشیت دی او بل رهبانیت دی خوف عام دی رحبت ویلې کیږي هغه یې له سره د ځان ساتلو خشیت چې دا صفت د زړه دی به آیات مانی سوال لی دلته ویلې فرحبون د کوم شي نه رحبت پکار دی درې قول عام مفسرین بیانوي اول وایا او خاص زمانه فرحبون ویریږي بار د نزول د عذاب کې عذاب رانه والم دویم قول علماء لیکلی دی وایا او خاص زمانه فرحبون ویریږي په بار د بیلوسی کې بیلوسی بنا کوي ما سره دریم قول علماء لیکلی چې فرحبون دلتا طریقه بیانې د دعوت ال توحید توحید بس دعوت دی خو ورګي صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و